صدقه الفطر سرسایه خپل روجا به سرنګاله نقصان او د درسته پاکه کړي د بيوزلو او محتاجو زرون ته به سرنګه خوشالينه نباسي ترڅو دوی په اختر کې ساس غوندي خوشاله شي لکه سرنګه چې تاسو خوشاله یاست د دې حديث شریف کې فکر وکړه لو عبد الله بن عباس رضی الله و عنہ مسخروادج فرمای رسول الله صلی الله علیه و سلم زکات الفطر سرسایه فرص کړي ده چې دا پاکواري دی د روجو دار لپاره د فضول او فحش خبرو څخه او د میسکینانو لپاره خوارې دي زکات الفطر سرسایه په هر مسلمان باندې د خپل ځان او د هغه چا نه واجبه د چنه فقہی پرې واجبوي لکه د هغه خزه او اولاد کله چې په هغه ورځ د هغه د خپل خوراک او د هغه د کورنۍ د خوراک سره اضافه وي دا ضروري نه چې د پیسو ځانګړي حساب دی ولري او د هر چا لپاره واجبه اندازا د هغه دانو او میوې یو پیمانه ده چې د خلکو معمول خوراک وي لکه خورما ورجی او دال د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما سخری وهدش فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر سر سایه فلسکړي ده یو په معنی یعنی سرول لپی د خورمانه او یا یو په معنی یعنی سرول لپی د وربښونه په غلام او آزاد پنارینه او خزینه په ځوان او بوډا باندې او امر یې کړی چې مخکې لدې چې خلک د اختر د منځله پاره ووزی دا واسي او د رمضان درستي ورځي د المرل دوه سره واجبېږي او غور ده چې د اختر لرمضان مخکی وباسي لا اختر سه خیوه یا دورې مخکی وباسلو کې هم هیڅ باګنشته د عتیستمه شپې نه یو باسره شي زکات مییا شکلا ده نه هویستوي او کنه د دیرشو او د اختر لرمضان وروسته ځندول روانې دي او سوق چې د اختر په وځونه باسي غنہګار دي مگر دا چې معذور وي او قزاير اورل واجب دي نه په خوشالۍ او د ثواب پنیته یو باسې الله جل جلاله فرمایي اے مؤمنانو لا هغه څه څخه چې موږ تاسو ته درکړی دي خرچ وکړي مخکې لدې چې داسې ورته براشي چې نه په سوداوي او نه په دوستي او نه په سفارشي او کافیران هم دوی ظالماندي